أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا نے کلاس زمین دا مائیکروسافٹ ایکسس پروگرامز حوالے سرتی مائیکروسافٹ ایکسس پروگرامز کے سمح کے کلاسز من گلیو انا نے کلاس زمین دا جنرل ورڈ حوالے سرتی سبق شیو ہاں اس پدی کے من گرازو نیم حوالے سر پاس پرازو نیم نہ بس ڈاٹا چو پدی کے کریکٹر حوالہ دا پدی کے چا پروٹین کریکٹر اگستی کنا زب فار ایگزامپل پدی کے زان سر کریکٹر الم 13 کریکٹر زخل سونا 13 او پدی کے مخ کی کم دے سونا لکھ لے شو 255 لکھ لے شو لا میچ کے تاسو کاری لیکن پدی کی پدی نیم کے زان سر پیڈ سائز کے زب 13 کریکٹر لکھم نو پدی کے دان سر دا ویو پرس کے دا سی یس طرح شی تاسو وس چیک کے تاسو فل کریکٹر نیم کے پدی کے دان تر لکھم چے محمد کامران اس مخ کی زی دے زان سر پروٹین کریکٹر برابر کلا یا مطلب پدی کے بلکم محمد ساری محمد سلیم مخیزی نا دے کے من صرف پروٹین کریکٹر بھی برابر ہے دینا بعد رائٹ کلک لگو ڈیزائن ویو ترازو دے نیم تو واپسی کے رازما دے خوب پوش کریکٹر بانے کا نا سونا تا سوخ لے سے واخ لے کمخ لے سم رکھ لے اگر مطابق پرازی من صرف اس منگ رازو پرمیٹ حوالے صرف پرمیٹ کے زان صرف شیپ پلس ون بٹن پرس کو بے غٹ چکم سکوئر بریکٹ تے زان صرف رکھ لام پا دے کے دان تھر لکم ریڈ ریڈ مینس لیکل بس رکھے گی کاسا اس سے کلام پدے کے دان تر لکل کو لیکن دان سر لکھا پدے کے ماں ولیک سلیم واجد لکل سنگ کی گی ریڈ ٹائپ کی گی اس کا منگ راشو پدے کے رائٹ کلک کو لگو ڈیزائن ہو تو واپسی کے راشو نیم کی ادرے گو تو دے پزے مانے گرین ہو کنو گرین برازی اس رازو گریٹر آل لیس دن سیمبل تھا لکل غٹا کے کوم گریٹر سیمبل بوالم اس مثلا زی لکل کوم زی پدے کے لکم فواد خان دب آٹومیٹک چکم دے کیپیٹل کی گی ہاں کیپیٹل رائٹنگ بکے گی وہ سو پدے کے سمال لیٹر منگ لکل کو نو پدے کے بسو کو دے کے واپسی کے راشو دے چکم دا سیمبل دے علامات دے دا بلیس کو دان سرا نو اس پا لکل من سر سے کی دا وہ لوٹا کو کرا اس لکل کو دان سرا اگٹا کی لکل کو غیر خیل کا ویتا سو ہاں اگٹا انگریزی لکم زان سرا کیپیٹل ورڈ چکم دے لکم زان سرا مثلا پدے کے ما یونس نیم بولی کو نیرس خانے و نیم بولی کو آٹومیٹک پدا سکتا ہوڑی سمال لیٹر تبا ہوڑی اس دن بعد دا ہومن سر آسانا ہوا پر یہ حکومی شویتا سو نیکس رازو پدے کے انپوٹ ماسک حوالے سرا مثال لیو پول نمبر تر ازم زکلا پول نمبر لکم زان سرا پول نمبر بسنگے لکم لیکا 0300 دا ٹک شو بیا دا 8900 ٹھیک شو نو بده کې ما یو سو زیروګان چې واچول د هغه انسو پورې به من سره سره زی من سره موبایل نمبر راځي اوس په دې کې ما یس بٹن پرس کلا اوس چې کلا زرا شم بده کې ورکم چې 0342 82 66 890 مخکې سې لیکل کیږي نه چې څومره پورې تا انسی چولیا غ پورې بزی هغه مخکې نشي نه ښه په تاسو کم هم کوي مخکې نه زی ٹھیک شو انسی بس کوي تاسو موبایل نمبر پکس برابر اوي ځان سره نیکس سوال نیکسٹ من سر دادی کے منگا فار ایگزامپل ہی پدے کے منگ راشو سے نئے سے شناختی کارڈ نمبر تھا اور جب پدے کے اور کم شناختی کارڈ نمبر علم پبرکٹ کے زان سر لما کر مثلا انداز والو بے بریکٹ بن کما بیا راش انداز بے زیرو گان واخلا بیا بریکٹ بن کما مثال بے بریکٹ سٹارٹ کما بے زیرو گان والو بے بریکٹ پسے بن کما ٹھیک شو اس میں اس سے نئے سے شناختی کارڈ نمبر ہوا یس میں کو زان سر اس تا سورا شیرتے کی تا سو آچو یس کاری تا سورا ٹھیک شو ایزی بھائی نیکسٹ سوال نیکسٹ سوال من سر دارے کے چرت تاسو بدے انپوٹ ماسک کے لکھے چھ مثلا انٹر یور سینیسی یا انٹر موبائل نمبر یا انٹر موبائل نمبر ایک تک مطلب بولی کو انٹر ایم او بی موبائل نمبر تو سیمپل تراشا دل تک لے پرس کو دانسا دل دسرا لمن سر الگ کلو کو دانسا الگ نورم کلو نو بدے کے چکل امان موبائل نمبر لکھو دا غزر مشہور کی تو سخکاری دا یو میسج دے خیر ہاں نیکسٹ رازو بدے کے رائٹ کلک سرا ڈیزائن ہوئی تو واپسی کے رازو ہاں بدے کے من سرا نیکسٹ سب آدشو کیپشن پر ایک کیپشن کی زو تو ایم چے یار دا دے پو نمبر پزے بانے سیل نمبر لیکم پر کیپشن کسے لیکم سیل نمبر نو سیل میں واچو سیل نمبر میں واچو ویو میں پرس لا یس پر آنسلا پرس کو روز دے کے تا سو گوار دے کے من سرا سرا لا دسری سیل نمبر نرے ٹیک دے دینا بعد رائٹ کلک لگوم پدے کی واپسی کی اور ڈیزائن ویو تو واپسی کی رازم اور لان دے رازم چرتا ڈیفالٹ ویلیو حوالے سے ڈیفالٹ ویلیو کی منگ رازو چرتا فی حوالے سے راول مثلا طول و تفیس سی کم دے زما سیٹ نا سونا پیستے 900 روپے پیستے پر منت نما دے گی یس پر اس کو
اوس په دې کې تاسو لږ د دې سایز نه کم کې تاسو خپل پی مخامخ شي تاسو خپل پی ویني تیر په چې کله ځلې کل کوم پیسو ناراضي پیسو نه دي هغه نو سعودي کنه دي نو دا هم سر یو اپشن چې کلیئر شو دینه بعد اوس په دې کې موږ راځو نیکسټ حوال ته په دې کې ډیټ اپ ایډیم ډیټ اپ ایډیم مطلب سے ډیټ اپ ایڈمیشن اوس په دې کې ڈیٹ اینڈ ٹائم کې دا راځي نو زه ورته وایم چې دا اٹومیٹکلی چې کله زه ورکوم چې دا اٹومیٹک راځي از ایکول ٹو ناو بریک اسٹارٹ بریک اٹ بن او په دې کې به راشو ویو بٹن باندې سکو پریس کړو اوس چې کله موږ دې کې راشو رائټنگ کوزان سره مختلف قسمه خیر دا به لګه کم کم چې تاسو دا باقاعده وینئ چې آیا من سره سکم شو کوي نه شو کوي ٹائم شو کوي نه شو کوي من سره چې کم دې کار کیږي نه کیږي نو تاسو اوس په خپله باندې رائټنگ وینئ دې له کولوم چې تاسو ته د سکنډ باقاعده سکنډونو پته مو نه وي ښه ٹھیک دے سیکنڈ بخاری آلریڈی تھا اس سے بس ٹھیک شو اس پتی کے ذات سر رائٹنگ کوم تا سلان دے خیال گوائی دلتا کہ اس منصر ٹائم شو کی تا تا باقیدہ سیکنڈ ہم خکاری ہے سیکنڈ ہم بتا شو کی نتا با اٹومیٹک تا سر یو ڈیٹ رازی دینا بعد ڈیٹ اینڈ ٹائم دوارا برازی اس کو سیمپل ڈیٹ تاسو غواړی نو ډیره پاره تاسو کلی کو لگے وے د ناو په ځای باندې سیمپل تاسو چې کوم دی په دې کې ڈیٹ ولې کې سو لګي ڈیٹ یو تراشه یس بٹن داس را پرس کې اوس تاسو وګورئ چې تاسو سیمپل ڈیٹ راځي کنه راځي او ڈیٹ چې کلا نه وای کې پیګه نه وای او سیمپل ڈیٹ مو سره راځي ها خاص دې باندې کې برائټ لیکو لگے وے داس واپس پراشه نیم کې تاسو کمیونیکل مبروز کړو ڈسکرپشن یاد اول یار دے کے تاسو ڈسکرپشن کوڈ کولے شی کرا انٹر دا پیشنٹ پیشنٹ نیم ٹھیک شو دا میتھڈ دے کنے پیغام دی اس کا سے میتھڈ تاسو ور کوی دے کے چکر ز نیم لکم تب اس راضی ماتا صبر لان دے لنش دل تب اس میتھڈ راضی ما پکم زے کوڑی کو نیم کی مولی کو چرتے مولی سلیم خیر بے چیک کرو دوبارہ راضی دسو ڈسکرپشن کے چیک کے تاسو کم دے کے نکلے انٹر دا پیشنٹ نیم بھی نکلے وہ چیک کے تاسو بالکل ٹک دے ہاں جو ٹک دے دے کے تاسو واپسی کے راشے اور پل ٹیبل تا انٹر شے دل تلا دیتا سو کو سمے تھی در کو انٹر دا پیشنٹ نیم دل تبا تاسو دے یو مریض نوم یو پیشنٹ نیم بولا ماں وقت دا یو میتھج دے پیغام دے سانا بھائی کرو ہاں بس دے باقی نزو دسے انشاءاللہ نیکس کلاس کے بے کلاس والوں کا آسان آبائی کرنا